ایو چو شعر دی چې غمجن زندگی وی او بدحال زندگی وی، غمجن زندگی وی او بدحال زندگی وی، بے یار بد چا سنگ خوشحال زندگی وی. غمجن زندگی وی او بدحال زندگی وی، بے یار بد چا سنگ خوشحال زندگی وی. لخار دمر تنگ یم چې الله تبدا وایم، نگار صاحب لخار دمر تنگ یم چې الله تبدا وایم، چې ما دې په جنت شکلی والا زندگی وی. مننه لخار دمر تنگ یم چې الله تبدا وایم، چې ما دې په جنت چې کلیواله زندگی وی. او ری بیاره دا سړی چې راته هر مازدیګر خاندي، ری بیاره دغ سړي خو د 100 کاله زندگی وی. مننه ری بیاره دا سړی چې راته هر مازدیګر خاندي، ری بیاره دغ سړي خو د 100 کاله زندگی وی. او منا چې ډېر سپین مخي شرموي دا غنم رنګي، منا چې ډېر سپین مخي شرموي دا غنم رنګي، الله خود زمدی را تساتی دا غنم رنګي. او غنم لذت سوا هدم جنت دے ور تبریخ ہے، خو ما بل جنت پاتے کوي دا غنم رنګي. مننه غنم لذت سوا هدم جنت دے ور تبریخ ہے، خو ما بل جنت پاتے کوي دا غنم رنګي. یو چو شعر غزل نمخشی دی سب چې د حسن زور زغم نه ده، غصه وې څوک زغمي، دا زکه وار خطای دا سما نکړه خبره. د حسن زور زغم نه ده، غصه وې څوک زغمي، دا زکه وار خطای دا سما نکړه خبره. خبره که د زید وی یار بنوي نه پسترګو، رکیبه هسه جان ته دی ویران کړه خبره. خبره که د زید وی یار بنوي نه پسترګو، رکیبه هسه جان ته دی ویران کړه خبره. او تعویز چې راته وکې نو جانان برا نه هیر شي، مولا تا خو بیخي راته آسان کړه خبره. تعویز چې راته وکې نو جانان برا نه هیر شي، مولا تا خو بیخي راته آسان کړه خبره. او یو چو شعر د غزل دی چې لخپل ګټې په خپل ګټې بتاوان قسم دی نه واخلمه. کشمیروال صاحب په خپل ګټې بتاوان قسم دی نه واخلمه، بیا ولاستونو ته ماران قسم دی نه واخلمه. او راته صفت د خود غرض یارانو مکوه، په یوې پیسې به دا یاران قسم دی نه واخلمه. مننه راته صفت د خود غرض یارانو مکوه، په یوې پیسې به دا یاران قسم د نه واخلمه. او لکه رکیب راته خلل سو د بوسې په وخت چې بیا به د شونډو ته پیزوان قسم دی نه واخلمه. مننه لکه رکیب راته خلل شو د بوسې په وخت کې بیا به د شونډو له پیزوان قسم دی نه واخلمه. او تکه اجازه ته واپس کای زړګی نو روغ واپس کا، داسې دا زړه به در نوران قسم دی نه واخلمه. والسلام.